Spinball dakke da talib zwaqunu stri karname da simi osedun ke da staini la para tsadakunu tarawatli aw pa chakchak hoye badraga khavi sakhta jagda ramens tasave da che jagda sanga awuli ramens tasave tumra talafat ramens tasavi khalag wuli dumra khosh hal di sartiru ta ta amar sawi hamda tul juziyat tara sara hamda ga video ki katalaisi salamuna qadar munalidun ko zmur mashal press channel ta sharag last پس پین بول دکې د افغان او پاکستانی پولیساتو ترمنځ نشته سوي ده د کندهار ل سپین بول دک ولسوالۍ څخه د ترلاسه سو راپورونو لمخې طالب ځواکونو او پاکستانیو پوځیانو پر ډیورنټ کرښه پر یو بل ډزې پیل کړې دي ل دې سره په یو وخت کې طالبانو د جګړې ځای ته کومکي ځواکونه استولې دي د راپورونو لمخې جګړه وروسته له هغه ونښته چې پاکستانی پولیساتو یو افغان ماشوم چې د کرښې پورې غاړې ته اوښتی و بد ووهه د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې د افغان او پاکستانی ځواکونو په دغه جګړه کې دوه ملکي وګړي وژل سوي او درویشت نور ټپیان سوي دي د عامې روغتیا مسؤلینو تر اوسه دیارلس ټپیان روغتون ته رسولي او نور په امبولانسونو کې پر لاره دي زیاتره ملکیان د کلاشنکوف او هوان په مرمیو لګېدلي دي په ټولنیزو رسنیو کې په خپرو سوو ویډیوګانو کې طالب ځواکونه لیدل کیږي چې د جګړې سیمې ته روان دي او په سیمه کې عام ولس یې د ستاینې لپاره راوتلي او په چکچکو یې بدرګه کوي په دې وروستیو کې د سپین بولدک او چمن ترمنځ په ویش دروازه کې له تلونکو راتلونکو مسافرو او کاروباریانو سره د پاکستاني پولیساتو د بد چلند راپورونه زیات سوي دي تر دې څو میاشتې پخوا هم طالب چارواکو دا لار د پاکستاني ځواکونو د بد سلوک په خاطر بنده کړې وه قدر منو لیدونکو ډیر زیاته مننه چې له مشال پریس سره مل یاست د هر غړی او لحظه پر لحظه خبر لپاره زموږ هم دغه مشال پریس یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر بیا او بلی ویډیو شو وخت شي چاري د الله پامان.